پشپاړسم دسمبر 2014 کې د آرمی پبلک سکول د غمی زداد اتکاله پوره شول او د غپیخه کې د وجل شو ماشومان او میندې پلاران اوس هم ګیلمندي چې د دې انصاف ترلاسه کول لپاره اوس هم عدالتونو ته درخواستونه کوي. دا انصاف نه دی شوی، موږ ته انصاف نه دی راغلی. که زموږ ته انصاف وشو که نه، نو بس بیا به موږ دا دغه نه کوو. مونږ چې دین دی مور او پلار ایسته دغه یوه نه کوو، ایسته هم نه دی کړی. دغه خبره چې موږ بله به هم نه دی مات کړی د حکومت او د دغه موږ تاوان نه دی کړی، خو موږ دغه وایو چې موږ ته د انصاف میلاو شي. زموږ دا بچي د یېرېدو نه دي، او که څوک وایي چې یېرې شي که نه، نو د هغوی د خدای خپل بچي دسته کېږو. دغه میندې پلاران وایي تر څلورو کالو پورې زموږ غږ چا نه اورېدو، خو 2013 کې چې د هغه وخت سپریم کورټ مشر قاضي جسټس ثاقب نثار پېښور ته راغلی او د ای پی ایس میندو پلارانو سره لیدنه وکړه، نو پېښور های کورټ ته امر وکړو چې د دې پېښې د پلټنو لپاره د جوډیشل کمیشن جوړ کړی شي. دی وایي د اوږدو ملاقاتونو نه پس چې کمیشن راپور خپور کړو، نو هغه په 1200 پاڼو مشتمل خو صرف 1500 پاڼو پورې اولس ته ښکاره کړی شوې. د دې نه پس هیله پیدا شوه چې د دغه راپور رڼا کې به اوس سپریم کورټ ای پی ایس پېښه کې ککړو او غفلت کوونکو تنانو ته سزا ورکړي. خو دی وایي سپریم کورټ کې هم د یوې اورېدنې نه پس خاموشي خوره ده. ما چې کوم یو دی د دې نه پس بیا سپریم کورټ ته د مختلف مدرس د طرفه لیټر واستولې په ټی سی ایس باندې چې مهرباني وکړي چیف جسټس سیم زمونږ دا کومه مسله چې ده زمونږ بچی مونږ هر وخت انګي، او مهرباني وکړي تاسو دې کې تاریخ راغی کی چې د دې کمیشن رپورټ یو نتیجه راوځي. خو لا تر اوسه پورې ایس نه دي شوی، او مونږ انتظار کوو چې کله به چیف جسټس مهربان کیږي او زمونږ په دې کیس کې به تاریخ فکس کیږي. وای اخیری اوریدنه جنوری 2021 کې شوې ده، اوس دا د څو ورځې پس په 2 کاله برابر شي، خو د ای پی ایس د قضیې د نورې اوریدنې هیڅ درک نه لګي. وای که هر حکومت وي، موږ به خپلو ماشومان ته د انصاف غوښتنې لپاره هم دغه شان خپله سوله ییزه مبارزه جاری ساتو. د همکار هاشم علي سره مدثر شاه، وایس آف امریکا، ډیوه، پېښور.